بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن د مایکروسافت اکسل لومړنی درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په دې موضوع باندې کار کوو چې خپله مایکروسافت اکسل دی څه شی او ولې موږ او تاسو استعمالوو. نو زه راځم دغه سلاید ما جوړ کړی، په دې کې ما د اکسل په اړه ټول موضوعات تشریح کړي، په دې کې به تاسو پرې ښه پوه شئ. صحیح ده؟ نو مایکروسافت اکسل ما دلته داسې لیکلی چې مایکروسافت اکسل از ان ایکسلنٹ پروګرام. مایکروسافت اکسل یو ایکسلنٹ پروګرام دی which is used for calculation and accounting. دا داسې یو پروګرام دی کوم چې د کالکولیشن او اکاونټینګ لپاره استعمالیږي. کالکولیشن نه مطلب سمپلی همدغه زموږ جنرال کالکولیشن چې کوم دی دا محاسبې چې ترسره کیږي. فرض مثال که چیرې زه غواړم په اکسل کې یو شی له بل سره جمع کړم یا یو بل کار ترسره کړم، نو کولی شو همدغه کالکولیشن جنرال کالکولیشن د اکسل په واسطه ترسره کړم. فرض مثال ما سره دغلته 2 سیلونه دي، یو کې سل لیکل شوی بل کې 300. زه هم دا دواړه د سره جمع شي، نو د دې کالکولیشن لپاره موږ او تاسو شی کولی شو د مایکروسافت اکسل نه استفاده کولی شو. ایکول علامه واچوه، لومړنی دا سل ورته سلیکټ کړه، جمع کوي له دې سل سره، انټر پریس کړه، څومره شو؟ 300 کېږي. نو کله چې هم موږ او تاسو غواړو اکسل استعمال کړو، نو دا موږ د جنرال کالکولیشن لپاره استعمالوو. دویم د اکاونټینګ لپاره دا استعمالوو. ګوره اکاونټینګ خپله څه شی دي؟ رولز دي، قوانین دي، قانونونه دي چې موږ او تاسو کولی شو په اکسل کې دې نه هم استفاده وکړو. فرض مثال زه دلته په خپل دغه اکسل فایل کې زه دلته یو قانون جوړوم. داسې وایم که چیرې دغلته فرض مثال ما سره حاضرۍ سیستم دی، نوم دلته لیکل شوی، فادر نیم د پلار نوم، دغلته تاریخ ورځې رسېدلې دي، داسې فکر وکړئ دغه ورځې دي ما سره تر 13 پورې ما سره دغلته ورځې رسېدلې دي. او زه اوس دلته داسې وایم چې زه دلته یو رول جوړوم، یو قانون جوړوم. لومړی خو داسې کار کوم د دې اندازه چې کوم دی دا لږ کموم. دې نه وروسته موږ فارمیټ کې دا موضوع وایو چې څنګه کولی شو د کالمونو ویډ یا اندازه کنټرول کړو. د کالمونو اندازه ما دلته کنټرول کړه. زه راځم دغومره ساحه ورته سلیکټ کوم او زه ورته وایم چې دغه ساحه کې دی چې څه ټیکسټ دی ټول د سینټر کې راشي. په دې موضوعاتو هم وروسته کار کوو او ټولو ته د څه شی راشي؟ آل بارډرز، ټولو ته د بارډرې هم راشي. زه اوس داسې وایم چې دغلته چې کوم ټیکسټ لیکل کېږي په دغه خانو کې، که چیرې په دغه خانو کې پی لیکل کېږي نو دغه خانه دې باید شین رنګ واخلي، که چیرې پکې ای لیکل کېږي دا خانه دې باید سور رنګ واخلي. نو د دې کار لپاره تاسو کولی شئ د اکسل کې د کنډیشنل فارمیټینګ نه استفاده وکړئ. دغلته راشه ورته که چیرې ټیکسټ ډټ کانټینټس که چیرې په دې کې پی لیکل شوی و، نو ته څه کار کوه؟ دا یو رول دی، یو قانون دی چې ټیک دی. ته څه کوه؟ فل کې ورته ووایه چې دې کې ګرین کلر اچوه. او که چیرې کنډیشنل فارمیټینګ کې بیا ورته وایم که چیرې دغلته څه شی کېږي؟ ای لیکل کېږي یعنې ابسنټ، نو ته راځه دغلته کسټم فارمیټ کې ورته ووایه چې دې ته کوم کلر ورکوه؟ ریډ کلر. اوکې باندې کلیک واخله. اوس راځه که چیرې زه دلته ای لیکم کوم رنګ واخیست، که چیرې پی لیکم کوم رنګ اخلي. نو اکسل موږ او تاسو یوازې د دې لپاره نه استعمالوو چې په کالکولیشن ترسره کوو، د دې لپاره هم یې استعمالوو کله چې موږ غواړو چې څه شی وکړو؟ د رولز جوړ کړو. کالکولیشن لپاره خو یې استعمالوو او استعمالوو، اکاونټینګ د رولز قوانینو لپاره هم استعمالوو. بل دا چې دی یو خو کالکولیشن شو موږ سره، بل اکاونټینګ شو، تھرډ چې کوم دی ډیټا مینجمنټ. ګورئ اکسل وایډلی د ډیټا مینجمنټ لپاره هم استعمالیږي. فرض مثال ما سره یو کمپلیکس ډیټا دی، زه غواړم دا خپل ډیټا مینیج کړم، نو ته کولی شې دغه کار په اکسل کې ترسره کړې. اوس اکثره ارګنایزیشن دی، فرض مثال فرض کې دغلته ما سره نومونه لیکل شوي، د نومونو لیست دی ما سره. دلته ما سره خان، جان، نور، علي، سراج، احمد، معراج، بلال، سمیر، ساجد، ساحل، همداسې زه راځم باور، بل راځم زاهد، ضمیر، دغسې نومونه ما ولیکل. اوس زه غواړم خپله دغه ډیټا چې کوم دی دا نومونه دا مینیج کړم، منظم یې کړم.
نو ته کولی شې دې لپاره هم د ایکسل نه استفاده وکړې. ایکسل کې دغلته موږ سره یو موضوع دی د سارت اینډ فلټر په نوم، ورته ووایه ډایرکټلی A to Z دا ماته منظم کړه، منیج کړه دا ډیټا. A نه شروع شو تر Z پورې لاړه. نو ایکسل یوازې د دې لپاره نه چې موږ او تاسو پکې کالکولیشن ترسره کړو، اکاونټینګ لپاره هم استعمالولی شو چې رولز جوړ کړو، قوانین جوړ کړو. که چیرې دغلته دغه کار کېږي ته ماته داسې کار ترسره کوه. یا هم ته کولی شې دې نه وروسته موږ او تاسو یو هغه وایو اف کنډیشن په نوم. زه وایم که چیرته په اف کنډیشن کې دغلته ما سره نمرې دي، فرض کړئ دغلته ما سره چې کوم دی نیم دی، نوم دی د یو شاګرد، دغلته ما سره دې څه شی دي مارکس دي، نمرې دي، دغلته د دې څه شی دی ریزلټ دی، د دې چې کوم هغه دی ریزلټ دی چې دغه کامیاب شوی یا ناکام شوی. زه اوس داسې وایم چې دلته زه یو رول جوړول غواړم، څه شی کول غواړم؟ یو رول، یو قانون جوړول غواړم. که چیرې دغه مارکس د دې کس د دغومره نمرو نه کم و دا ناکام دی، او که چیرې دغومره و کامیاب دی. فرض مثال کس دی ما سره احمد، مارکس یې وړي 80، بل کس دی سراج، معراج. زه راځم دا نومونه نه به تېر شم، هماغلته دې سیل کې موږ نومونه لیکلي وو، همدغه نومونه به راواخلم، دې ځینه به یې کاپي کړم، سمپلي راشي دغلته یې پیسټ کړم. نومونه پیسټ شول دغلته. زه اوس وایم دوی لپاره زه مارکس رسوم، یو کس لپاره 50، یو 40، همداسې 80، 90 او بیا دومره نورې، او دې لپاره هم زه 40 رسوم. اوس زه داسې یو قانون جوړول غواړم چې که چیرې دغه نمرو لیست کې که چیرې د دوی نمرې څه شی د 50 څخه کمې وي، نو دلته د څه شی ولیکل شي؟ ورته فیل دې ولیکل شي، دا کس ناکامه دی موږ سره. نو ته کولی شې دې لپاره اف کنډیشن نه استفاده وکړه، دغلته ورته ایکول علامه واچوه اف، ورته ووایه که چیرې دغه سیل کم و، زیات و، یا مساوي و یا زیات و د 50 سره، نو داسې شی وکړه کامه ورته واچوه، دلته موږ ته ولیکه چې پاسټ. او که چیرې داسې نو قوس بند که بیا کامه ورته واچوه. که چیرې دغه کنډیشن غلط شو نو ته ورته په قوسونو کې ولیکه فیلډ، قوس بند کا، انټر پریس کا، اوکې پریس کا. دا که څه شی دی؟ پاسټ دی. ولې پاسټ دی؟ ولې پاسټ دی احمده؟ نمرې زیاتې دي، او که چیرې کمې وي بیا د دې نه نمرې څه شی کېږي؟ فیلډ کېږي. نو ته کولی شې دغلته ورته د هغه تکرار کړه، دا کس ولې فیل دی، ناکامه دی، 50 نه نمرې کم شوې. نو ته کولی شې دغسې رولز یا قوانین هم دلته څه شی کې جوړ کړي. اوس هماغه قانون چې مخکې مونږ ویلی، ته کولی شې دغلته ورته انتخاب کړې، که چیرې کم کسان پاسټ ول شین رنګ ورکړه، که چیرې کم کسان ناکام ول ته ورته ریډ کلر ورکړه. دا ټول موضوعات مونږ وروسته وایو. اوس تا صرف په دې زه پوه کوم چې ایکسل ولې مونږ استعمالوو. پوه خو شوې که نه؟ اوس څه کنسپټ دې واخیسته د ایکسل په اړه. بل راځو، بل مهمه خبره موږ سره دا دی چې هاو ټو اوپن مایکروسافټ ایکسل. مایکروسافټ ایکسل به څنګه اوپن کوو؟ په دې خو تاسو پوهېږئ هم. لومړنۍ اسانه لارې رن کمانډ، وینډوز کی پلس آر بټن ووهه، ایکسل ورته ولیکه، اوکې باندې کلیک واخله، ایکسل به تا سره خلاص شي. دویمه لاره ته کولی شې ایکسل خلاص کړې د سرچ له لارې. دغلته راشه سرچ کې ورته ولیکه ایکسل، ایکسل سرچ کا دغلته راشه کلیک پې واخله، ایکسل به تاسو سره خلاصېږي. تھرډ لاره یې څه شی دی؟ میکینګ شارټ کټ. دا ما تاسو ته مایکروسافټ ورډ کې ویلی وم، هماغه سیم طریقه دلته هم دی. بل د مایکروسافټ ورډ ایکسټنشن څه شی دی؟ د مایکروسافټ ورډ ایکسټنشن د دې چې کوم هغه دی په کوم نوم چې دا پیژندل کېږي .docx دی، او د مایکروسافټ ایکسل کوم یو دی .xlsx. په دغه نوم یا په دغه ایکسټنشن باندې دوی څه شی کېږي؟ پیژندل کېږي چې دا ایکسل فایل دی، دا موږ سره ورډ فایل دی. د ایکسل ایکسټنشن څه شی دی؟ xlsx. دا به زده کړئ، صحیح ده؟ ښه، نن لپاره همدغومره بس دی. په دې موضوعاتو کار وکړه چې ایکسل خپله دی څه شی، ولې موږ استعمالوو، په دغه رولز باندې چې تاسو ته ما وویل په دې باندې کار وکړئ، صحیح ده؟ نن لپاره بس دی.